چیئرمین درخواست دی چې چیئرمین نواز مندری گوهر لالا جی او صدر صاحب سره د اکرام ته خوشي حاجی سیا خان حاجی درخواست دی حاجی مازولا خان حاجی سیا خان او هغه سره چې نوم راغلي د هغه درانه میلمانه دي تاسو ټولو ته موږ خواست کوو چې تاسو اکرام ته خوشي بالکل حاجی مازولا خان نواب زاده عمر فاروق خان ته هم موږ خواست کوو او موږ بچو نن زمون دا دوم ملما میر بشیر خان چو ریجنل سپورٹس افسر دی آغا حاجی سیار خان